السلام علیکم زم ستاسو ورور ستاسو ملګری لوکمان خان د دې موجوده مخبل دکان کې ملګرو څنګه ښه امید لرم ټول په ټیک ټاک روغ جوړ وای دوستانو څنګه چې تاسو سره هری ویډیو کې د یو نه یو پروډکټ باره کې دغه کوم تعارف کوم هغه درته خیم ای خصوصیات ملګرو دغه سینن ماسری بل پروډکټ راغله دا سیمپل غونده دا ټوایلټ هیر فریشنر ډیر بالکل سیمپل دا خدا چې ما وکړو د ریزلټ ما چک کو نو دې کې واقعي دم شتا دا نو دا چې کوم د ټوایلټ کې بس معمولی ستنې سره ډیمیج کې لګونې معمولی غونډې کولاو کوي او لګونې چې کوم نو یو سی دا کم سی کم دې 15 دن ټایمینګ دا او دا چې کولاو شي نو دا په 15 دن کې دا خپل بس خوشبو کې ختمي شي 24 غنټې بس چالو وي رننګ کې وي نو دا چې ټوایلټ کې واشروم کې پروت نو دې ډېر بهترین یو عجیب او خوشبو دا چې دا سم محسوس کې نو باندې ته یو فیل کیږي یار ډېر زبردست خوشبو دا نو هر چاته مو دا مشوره ده چې کوم ملګری مو کوم کسان مو اسې کې ده دغه سي ضرورونه ده چې یو کس خوشبو بدبوي باتروم کې آبی وړي اسې چې پراته یو واشروم ته نه شنو رڑا بده باغ بخشي نو ملګرو دا شی ده وای خل ارزانم در ریټ کې 70 80 روپے کې ده ډیر مهرباني خوشاله اوسه الله مخلره آباد اوسه